د سلام پوړاندې کولو سره د درې بجو خبرونو ته خراغلاست. د هرات د امنیتي خبرو پنځمه سیمه ځناسته نن د یاد ولایت په اختیار الدین کلا کې ترسره سوه. د یاد ناسې موخه چې پکې ګڼ شمېر دولتي چارواکو د شلو هېوادونو او نورو ادارو استازو ګډون کړی، د افغانستان د امنیتي ننګونو د حل لپاره د یوې فکري او سیاسي اجماع رامنځته کول په ګوته سوي دي. د یاد ناسې په لومړۍ ورځ ویناوالو د نړیوال سیاسي نظم ټینګښت د خلکو له رایې سره مبتنی وباله. د یادونې وړ ده چې دغه ناسته به دوه ورځې دوام ولري. د غور په دولتي یار ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ په نښته کې څلور طالبان ووژل سول او یوولس نورې ټپیان دي. د غور د والي ویانت عبدالحی خطیبي وایي دغه پېښه تېره شپه هغه مهال رامنځته سوه چې یو شمېر طالبانو د یادې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو د برید هوډ درلود. د نوموړي په وینا په دې پېښه کې دوه افغان سرتېري هم ټپیان سوي دي. د هلمند په نهر سراج ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې د دولت څلور وسلوال مخالفین ووژل سول. د هلمند ولایت رسنۍ دفتر مسؤول د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي په دې عملیاتو کې چې تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په ازبکانو سیمه کې ترسره سوي، د یادې ډلې یو اندازه چاودېدونکي توکي او یو موټر هم ویجاړ سوی دی. د خبر پاڼې د معلوماتو پر بنسټ په وژل سوو کسانو کې د کامل په نامه د یادې ډلې قومندان هم شامل دی. د نیمروز په چاربرجک ولسوالۍ کې د دولت وسلوال مخالفینو د وسلو او مهماتو وزیر مکش په ترلاسه سوه. د نیمروز د سیمه ییزو چارواکو په وینا د دولت وسلوال مخالفینو غوښتل له یادو موادو څخه په ګټې اخیستنې د یادې ولسوالۍ امنیتي وضعیت ګډوډ کړي. د سرچینې په وینا تر اوسه د پیښې په تور څوک نه دي نیول سوي. او د کندوز ښار په بشپړ ډول د ترهګرو له شتون څخه پاک سوی دی. د کندوز د جګړې قومندانان د دې مطلب څرګندولو سره کندوزیان ته ډاډ ورکوي چې وروسته له دې به په دې ولایت کې افغان وګړي له کوم ګواښ سره مخ نسي. دوی همدارنګه د وسلوال مخالفین لخوا د سپر په توګه د ملکي کسانو له کورونو څخه ګټه اخیستنه هغه موضوع بولي چې د افغان پوځیان عملیات یې له خنډ سره مخ کړي دي. دا اوتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله پامان.